ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا أما بعد فإن حديث كتاب الله فإن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم فإن شر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله خالقنا العلي العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم أصحابك النجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام الشريف صلى الله عليه وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حمد ثنا يفاخر ذكرك سأل الله جل جلاله عما نواله النبي عليه الصلاة والسلام في أمتك دار كم أصحاب الكرام في ذاك أمتك في السبب تأغر طول أمت تقاربك إذا بدعاك ولا طول أمت تقارب ذاك سبك وكرجعي النبي عليه الصلاة والسلام أصحاب الكلام الله جل جلاله بتوك كسم في ذكره بعض أصحاب الكلام الله جل جلاله عدالته نسيب كره لك فاروق عزام عدد عمر فاروق عزام رضي الله تعالى بعض سخاوته نسيب كره لك عدد عثمان زنورين رضي الله تعالى بعض الشجاعات نسب كره لك عليك علي كرم الله وجهه بعض الصداقات نسب كره لك عبد بكر الصديق رضي الله تعالى وبعض تبيع سياسات نسب كره لك عبد الامير معاويه رضي الله تعالى اور بعض تبيع قديم ما نظام قربان كول نظام من طول عبد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما دع الله جل جلاله نبي عليه الصلاة والسلام يردارك من نبي بدا كريد انتك بسرمان سأل الله جل جلاله فرمائل والتي كم إنسان زمال نبي سر دشمني كوي زمال رسول سر دشتي كوي زبل هذا إنسان سر كي دشمني كوي دشمني برسل كم كي دشتي كوي دشتي برسل وطرام رسول الله جل جلاله فأنبياء الكرام طول أنبياء كرامك الله جل جلاله ضرب بغمبر خاص بغمبر سي الله جل جلاله دير بعد ما دي دغتبا بعرب من بعد وقيب أصل من بعد نوتة يا محمد يا إيه محمد أغاز موستا خوش بغمبر محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وصحبه وسلم دي وترى من دوسان أويس يترني النبي عليه الصلاة والسلام في أمتك
وخصوصا بأصحاب كرامك يودارك مصحبيني تدين طول عمر الله جل جلاله بطريقتك وشجاعتك النبي عليه الصلاة والسلام رسالة مليارك تركلو مگر دير وقت دير زيان تكلف لنكي داد مورد خدمت تفار بدزان وقف کرو او ایسا کرنی یورز وخبن مورد وائی چه ایز ما بی بی وما تی اجازت را کززم وها را دمزکی پسر من چیو شایستا انسان کرزی و شجاعت و بہادر و خیلت من دا اللہ جل جلال و حسن طول پر تمام کرے ولی نبی علیہ السلام فرمائی انا خاتم النبیین زدر طول انبیاء اکرام آخر نبی زین علماء اکرام خصوصا قاری طیب رحم اللہ فرمائی و انا خاتم النبیین کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب دغه نه معلومې چې خالد اخر نبی دی بس دغه بل نه بل نبی نست معنا دا ده چې څنګه یو انسان د یو نور و بازار ته ولاړ شي د یو شاشو شر د نور و بازار ته ولاړ شي بیا د دکاندار ته وایي وای ما ته نور راښکاره که په څو قسم دی وایي دا قسم د نور دی تر دغه بیا دا ډېر شایسته قسم نور دی تر دغه بیا دا ډېر شایسته قسم نور دی دا رقم په اخر کې یو نور راواخلي وایي تر دغه بالا زیاته بل شایسته نور نشته پر دغه باندې نور ختم شوی دی قاري طیب رحمه الله فرمایي وایي انا خاتم النبیین کې دعر معلومیږي چې زما استا نبی علیه الصلوة والسلام تر ټول انبیاء کرامو یو اردان بیراله دنیا مزه کې ست ابراهیم علیه السلام موسی علیه السلام یحیی علیه السلام زکریا علیه السلام د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې بعض روایت کې راځي اوه زره انبیاء کرام بعض روایت کې راځي څلور زره انبیاء کرام بهرحال نو ټول انبیاء کرام د ځکه سره راتل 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 چې اوس نو الله جل جلاله فرمایي وایي دا هغه نبی دی چې له دې بعد بل نبی نه راځي یعنی دا ټول انبیاء کرام ته الله جل جلاله امام ګرځولې دي د ټول انبیاء کرام الله جل جلاله پیشوا ګرځولې دي نو دا دار کوم نبی دی چې پر دغه نبی باندې نبوت ختم شو انا خاتم النبیین دا داسې نبی نو دا وویل او چې قرمی به خپل مور ته چې زه ځم مور جانې ما له اجازت راکړه پسې ټولې پسې ټولې خپل مور ته وویلې چې ما له اجازت راکړه زه ځم خپل نبی علیه الصلاة والسلام دیدار مبارک ته ځم دغه ملاقات ته ځم مور جان ورته وویلې ورګورې ای ویسه کرنی ای ویسا ته چې ځې ګور تاله زه دومره اجازت درکوم ته به ځې د نبی علیه الصلاة والسلام د کور دروازه مبارکه به ورته کوې نبی علیه الصلاة والسلام سره په ولاړ به ملاقات کوې بېرته به راځې له وجې د دې ستا مور ډېره عجزه ده ستا مور ډېره بیمانه ده ستا مور د زړ وجې د خوراک نه ده د شک نه ده نو ستا د مور د خدمت بل سړی نشته لهذا ته چې نبی علیه الصلاة والسلام ته ورځې صرف په دروازه کې به ملاقات سره کوې له دروازې په هاخوا که نه وو په بله خوا کې به نه پسې بېرته به د دې راځې دا خو الله جل جلاله څټ یمو انسان ته خپل مینه محبت د نبی علیه السلام یا د الله جل جلاله په خپله مینه ورپیدا کړي هغه انسان ته بیا الله جل جلاله بیا داسې مقام داسې مرتبې ورکوي چې حد انتهایی نه وي او ایسې کرنې د مور څخه په دغه اجازت خوشحاله سره روان سو ډېرالې د نبی علیه الصلاة والسلام دروازې مبارک ته وټکوله حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها ورته راجه کړې چې څوک غواړې نن سبا خو خلک غرور کوي فخر کوي ما خو تعجد لمونځ کوم زه خو روزې نیسم زه خو حجونه زکاتونه ورکوم زه خو پلانۍ ملایم یا زه د پلانۍ ملا دوست یم او ایسې کرنې هغه انسان دی چې الله جل جلاله رسول نبی علیه السلام دا حضرت علی کرم الله او حضرت عمر رضی الله تعالی دا یې په قاعده د دغه شي لپاره ورولېږل چې ولاړ سه په قرن کې هل یو سړی دی یو ملان دی دغه ملاقات ته ولاړ سي ورته ووایه چې نبی علیه السلام سلامونه وایي د سلام بعد وایي چې زما امت ته دعاوې کوه خدای پاک داسې مقام ورکړی دی نو ده داسې په عاجزانه وویلې وایي
ملنگ یو پردیس ملنگ راغله یو ملنگ راغله حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے چی دا اللہ رسول چی دیغا پر کور نستا اے ملنگا تدا باندې په مسجد نبوي کې وګوره مسجد ته بدلې یا بد باندې دوه صحابه کرام په مجلس کې بناسي هلته ورسه او یې سکرنی وزړل ور باس اوس ما ته خپل مور د عمر چټې را کړې ما ته مور د غونې عزت را کړې چې د دغه دروازې په اخوا او په نبي علیه السلام پسې نه ګرځې بېرته به زه راځي زما اوس ما ته او ای د نبي علیه السلام بیبي زه چې سټیم نبی علیه السلام راغله زما سلام ورته وایي ورته یو ساده ملنګ راغلی هغه سلامونه ویل او دعا یې د زغ سلام ستا ملاقات ته راغلی و مګر ته نه ویلې بېرته زه نواز شو نبی علیه الصلات وسلام چې سټیم کور ته راتلی د کور په دروازه چې سر راننه ایستلی فوراً یوه د عایشې ته ورږغ کړې چې ای عایشې بي بي چې نن زما و درکار ته یو ملنګ راغلی و سړی راغلی و عایشې ورته وفرمیل چې د الله رسوله ته څه په خبر شوې ته څه په خبر شوې تا ته چا وویلې چې سړی راغلی ول ما ته د هغه خوشبو د هغه چې کوم مینه محبت د هغه اخلاص د هغه له ما سره عشق دا و ما ته په دروازه کې الله جل جلاله راښکاره کړی د هغه خوشبو د هغه عطر د هغه چې کومه شایسته وړا هغه الله جل جلاله ما ته کور په دروازه کې راښکاره کړی بیبی ورته وفرمیل چې هوکه ای د الله رسوله یو ملنګ راغی دروازه یې وټکوله ول زه ملنګ یم اور ستا پوښتنه یې وکړه بیا یې وویل ور ما لپاره د غونو اجازه ته سلام یې ورته وایه دعا یې راته کوم لاړلې د الله رسول ورته وفرمیل ویل ول دغه هغه انسان دی چې ټول عمر یې د مور په خدمت کې تیر کړی دی د عایشې ورته وفرمیل چې ای د الله رسوله چې دا ولاړې څله دا نه وشې دا ولاړې څله ولې له تا په تاره مسجد نه پسې راغلې ولې به تا د مجلس ونه درغلې د نبی علیه السلام ورته وفرمیل دا هغه انسان دی چې مور یې په کور کې بیماره پرته وه د هغه مور ته موږ ته د خلدغونو اجازه ته راواستلې چې مور ورته وویلې چې د الله د رسول سره ملاقات سنت ستا د نبی علیه السلام د کور نه تر چوکاټه پورې دی په خوا به نه پسې ګرځې بېرته به ما ته به ځان رسوې مګر نبی علیه الصلات والسلام خپلې دعاوې د خپل عشق برکت باندې نبی علیه السلام وفرمیلې وایي چې کوم انسان یو مخامخ انسان و انسان ته ناست وي مخامخ یو شي ته ناست وي بیا له هغه سره عشق محبت کوي دا اصحاب کرام ته یې ورځ ناست ول ورته بیا یې ورته وویلې اصحاب کرام ته وویل ول ای اصحاب کرامو ستاسو ایمان لس فیصده پر ما باندې یعنی 100 فیصد پر ما ایمان ستا او بالکل د الله رسوله ته ویل دا خبره کوي ول تاسې که چیرې لس خشه ایمان کې کمزوري لا وسله ستاسې ایمان غرق دي تباه کړ ابو بالکل د الله رسوله ول څه وجه ده ته و مشه سمه کیسه وکړه نبی علیه السلام ته فرمیل چې وخت به زما داسې امت راسي د هغه ایمان که لس فیصده ولې هم د هغه چې په هغه باندې جنت واجب دی لس پر جنت پر ځي ابول څنګه د الله رسول موږ 100% 100% ایمان اوړ دی په موږ جنت په موږ کې موږ بیا هم خطر سو ایمان تا ابو هغه امت هغه په لس فیصده باندې نه تاسو قبل قبل قبول لري ورته فرمایل ول دا داسې امت مې دی چې هغه به نزلې دلې نبی قران دې دلې درښت کیدلو نبی جبرائیل امین دې دلې چې راښت کیږي نبی د قران نزلې دلې یو شی نه دې دلې هغه موجود دی پر ما باندې ایمان راوړي هغه موجود دی د الله جل جلاله په وحدانیت باندې ایمان راوړي هغه موجود دی زما د عشق لپاره دی تړپ تړپ بیا و پرمل ول عشق دا وخت وای مینه محبت دا وخت وای چې انسان نی لتا غایب وي لتا ورک وي بیا ته په زړه کې بار بار ګرځې دا تذکره کوي و دخت عشق وای و دخت درد وای دا په درد کې درد دی دا په عشق کې عشق دی دا د اویس کرنی دا د الله جل جلاله د نبی علی اسلام یو دار کما عاشق وي چې دا په عشق کې عشق کوي د نبی علی اسلام د دار مبارک ته وخت نور ته ملاوي دی د خپل مول خدمت له وجه څخه او اس سچې چې مور مرسته د اویس کرنی او اس کرنی او ملنګ سره هغه پریوځي ټیک نه کوله په یوه علاقه په یو کلی کې نه اوسېدی ګرځېدی ګرځېدی
نن دلته په کلی کې نن په بصره کې نن په کوفه کې نن په بغداد کې نن په مدینه کې نن په مکه کې نن په مصر کې نن چیرې ټیک نور تلا ولی دا و فرمایل اوی سترنی یو راز یو چار تو ویلې چې ای له ونه ای ملګا دوی نه پر تاسو باندې شروع کړی دی پر وځ یک شهر پر وځ کور جوړ کا سنن د تنن هتا نن هتا دوی تو ویلې ور دا دنیا ژوند دا دنیا کور دا یو راز روان دی ختمی جبا زدار کب کور جوړون چې نه ختمی دون کړي یعنی دا چې اعمال د ځان لپاره تیارون چې ورس په قیامت بیا نه مانه په جنت کې الله کور پر نصیب کی هغه کور هغه څنګه کور چې هغه نه ختمی دون کړي ابد ابد وی خالدین فیها ابدا بدی کی به همیشه همیشه هر مؤمن انسان هر مسلمان انسان دا به الله جل جلاله همیشه همیشه تر مرګ پوری تر ژوند پوری اته مرګ نستا اته به قاعده کتابونه لیکي و چې دا مرګ نه دی دا مرګ به ذات خود به الله جل جلاله دا مرګ راو غاړي و دا مرګ راولا مرګ براولی و دا مرګ ته به مرګ راولی مرګ به الله پری ختم بکی یا و اعلان وکي چې باس د دې بعد د مرګ نشته د دې بعد ابد الابد ژوند دی همیشه تر همیشه ژوند دی نو اویس کرنی ورته اویس کرنی دا رقم په یو ټیک نه وتره فکر به ګرځي دی یو صحابي ایان په نامه باندې نوم لري ایان بن صحابه ک ایان بن صحراوي دا رقم نوم وي ایان په نامه باندې وي دا ایان صحابي چې ولې ایان بن شام دا ایان بن شام دا صحابي چې ولې دا و فرمایل چې زب زم د دا ملنګ له دا اویس کرنے سره به ملاوي جام دا ځان لپاره به دعا غواړم نو یو ورځ لاړې کو پېتبس کو پې خلګو ته و فرمایل چې خلګو د دې ملنګ دا رقم سره اویس کرنے منو دي او له ملنګ الی ونای خط څه کوي مڼا غتلې د غلطې ځای بیرته ولاړ دا رقم شان د پس لاړ او دا غس خبره کوي بصرا کوفه دا رقم ستې اخر کې مدینه منورې پس لاړې مکه مکرمه ته مصر د پس لاړې اخر کې د دریا نحر دا یو هم تر لاړې اته درې نحر باندې حضرت اویس قرن رضی الله تعالی عنه او تاسو کوي ایان بن شام دا ورته ورسېدلې ایان بن شام وای اویس قرن مخ او بو خاطه ولې مخ او بو خاطه ولې او بو بن ناس او داس ته ناس ما سلام علیکم السلام علیکم دو ما تراجه کې وعلی سلام ایان بن شام دا اس په زوټو کې لاړ چې تا خو زه لیدلې نه تو خو ما پیژنې نه بیا تا ته نوم څه ته معلوم دی بیا و ما تا ته چې اول ملاقات دې زه تا سره کوم ستا مخ ما نه لیدلې تا زما مخ نه لیدلې بیا تا څه معلومه ده چې زه اوی ایان بن شام نو ته فرمایله چې ای ویسه کرنی ما ته معلومه ده چې د الله جل د نبی علیه الصلاه والسلام عاشق یې د نبی علیه الصلاه والسلام هر خوښ کړه د په صحابیه چې نبی علیه السلام او تاسو په قاعده د دعا پر ځای له تاسو خو دعا غواړي څنګه دعا غواړي بارال دا به کې ورته په پرمهاله اویان بن شام ورته وویل چې ته ما ته دعا وکوا اوی څه کړنی ورته په پرمهاله چې بس سید تعالی سره نه ما یوازې لکه ما خپل ځوان سره لکه اوی دا ایان بن شام ورته وای وای زه به تار سره ځم ته ما دا هر راک ته ولیدلې ناسي ته وس لدې په 25 نه ځولې اوی څه کړنی ورته ډیر غټ ګناوی په دنیا ډیر غټ ګناوی راځي سوي دي د الله جل جلاله د معاف کېدو دعا غواړم د الله جل جلاله د بدن میټاول دعا غواړم زه په ګنا د میټاول د لپاره کوشش کوم ته له ما ولاړ سم هغه ایان بن شام ته وای و ته ما ته دعا وکړه بیا به زه ولاړ سم و بس زه ولاړ سم ما الله جل جلاله پاک پروردګار دی ورځ په قیامت په جنت کې زما او ستا ملاقات سره وکړي د نبی اویس قرن په نبی علی السلام سره ناس وی چې کوم انسان د صحابه ملاقات په جنت کې نصیب شي هغه انسان د نبی علی السلام ملاقات نصیب شي چې کوم انسان د نبی علی السلام ملاقات نصیب شي هغه د الله جل جلاله ملاقات نصیب شي تر مو دوستانو الله جل جلاله چې سټه په جنت کې نبی علی الصلاه والسلام او الله جل جلاله کویا سي یا الهي تا و مستر قول کړی وي په جنت کې بزا خپل دیدار د نصیب کوم الله جل جلاله بار انسان تا د نبی علی صلوات و سلام عشق محبت نصیب د نبی علی اسلام دیدار نصیب بیا د الله جل جلاله د دیدار په قیامت کې نصیب یا الهی تعالی مستر قول کړی چې په جنت کې با خپل دیدار د نصیب ښکارا کوم
الله جل جلاله په نبی علی سنت فرمای چې یا دې از ما رسول یا محمد ای غمخارا زلزکتر انغو پر وطال دی دار ندر نصیب کوم و دید دی دار ندر شکار کوم تر سر جیم پوری چه او سفوریم ستا امتی پا جهنم کی ناس وس هم یو امتی ستا پا جهنم وس هم یو ستا امتی پا جهنم کی دی شاقا ناریو یا حنانو یا منانو یا حنانو یا منانو او سم و ما تناری روی نو النبی علیہ السلام دا غصف پارشو کی بیبر اوگر چی بیبر نبی علیہ السلام اللہ جلو اخبر دی دارا نسی طول امت نبی علیہ السلام طول عالم اسلام دا مسلمان آمتا کرم دا اسلام دا علیہ رسول ورس پر پیغمبر مسجد کی ناسی حضرت علی کرم اللہ وجو شیر خدا سخ بہادر سڑی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دارکم دلیری دارکم خیرت دار کم شجاعت سے اللہ جل جلال کر دی تو عمر رضی اللہ عنہ فرمائے یو رضا دوان دی دی نبی علیہ السلام بی بگان اشکال کیج دی نبی علیہ السلام کور دیوان کشنائی دی دا سر تکتر دا سر وقتر دا بی بگان اشکال کیج دی نبی علیہ السلام پس رو کی را رہی چی کاش چی نبی علیہ السلام تو ہوئیم چی ندی بعد خلکم وکا چی دا کور دیوانو دیم بات کو او شج دیم پس ترکی کو چی دا حیام و محفوظ اسی د نبی علیہ السلام به بگانو ته خلق بد نظر نه وګوري منافقین ډیر ول فورن الله جل جلاله د عمر رضی الله عنه په دې خبر باندې آیات را نازل کړي چې فورن دې حیا د حیا او د شیز دې بندس وکړي دا غره کم د ته مقام ابراهیم د ته بیت الله شریف حجان صاحبان ته معلوم دی الله جل جلاله مسلمان ته حج اجر نصیب کړي د دغه ما بینس کې حضرت عمر رضی الله عنه روان ولي دا چې هو پر مې لچې الهي کاش چې دته په دغه مابز کې درته دلې او بیا چا دعا کوله او دعا ته نه رات کوله یعنی د مقام ابراهیم او د بیت الله شریف مابز کې سړی درته دلې بیا دعا غوښتره او کاش یا الهي تا دعا نه قبل نه رات کوله قبل ولې دي فورن علی الله جل جلاله آیات را نازل کړي او چې کوم انسان کده مقام ابراهیم او د بیت الله شریف مابز کې خامخا دته نه پلم کوي او پر دازه دعا هم کوي دا دعا هم نه رات کوم دا دعا قبل ولې عمر رضی اللہ عنہ دمر غیرت من سڑائی دا دوار صحابہ کرام تے نبی علیہ السلام فرمائی و اولاد سے لیکن یہ انسان دمر بہ حدر غیرت من سڑائی دے سی اللہ جل جلالہ دے پر دو باندے اللہ جل آیاتوں نے نازل کی بیا ہم نبی علیہ السلام تے فرمائی و ایتھا سی اولاد سے فقرن کہ یہ صحابہ دے یہ ملنگ سڑائی دے بہ تو ہے تھا تے نبی علیہ السلام سلام ہوئے لے نہ سلام بعد دعا و سلام تے طول امت تے پارا سټیم چې علی کرم الله وجهو حضرت عمر رضی الله عنه قرن ته ورسېدل ویسې قرن چې تاسو وکړل حضرت عمر روان دي حضرت علی کرم الله وجهو روان دي نه اویسې قرن عمر او علی لیدل دي نه عمر او علی رضی الله عنه دی لیدل دي فورا اویسې قرن ورته راغلی چې یا عمر بخیر علی خوشن مرحبا اهلا وسهلا مرحبا یا عمر حضرت عمر رضی الله عنه تاسو ته ګوري چې ته څنګه ما ته ګوري تا ما څه پیژنې ما خو ته نه لیدلې تا زنه نه لیدلې ته ما څه پیژنې بس علی کرم الله عمر نه کوي علی کرم الله وجه ته ورلې علی رسول الله وایي چې یا علی څنګه شي نبی علیه السلام شو استا خو سر استا نبی او د نبی علیه السلام مبارک نور چې وتا ته درکړې دا غم شدا سر کښې نه سر علی کرم الله وجه عمر ته نو فرمای چې د علی رسول اول جم سلامونه ویله السلام بعد دعا وسره چې زما د امت ته پر دعا وکړه او ایسه قرنی وزړل چې باس ما د نبی علی اسلام وخت رسول چې زما د نبی علی اسلام ذات وخت رسول دی دا وای و زره وانیم زما امت ته دعا وی ډیر کوا زما په امت به کیسن کیسن ګناونه راوځي زما امت به ګناګار وي زما امت به ورس په قیامت ته الله جل جلاله کان غضب ته خدای علا وسه او ایسه قرنی عشقنا عاشقو خما خادم عاشق بركي الکی از عمر ته فرمای چې عمر ته ما تر اوشه د نبی علی السلام په جیر مبارک سو وشتان سپینول د اسما ول د خزوان وي وس په جیر سوی کیا او عمر رضی الله عنه دار کم او ریس قرنیت لاس وین تر جه ولونه ته وای ته عاشق ته چې ما پیزنه ته چې علی پیزنه
تا چې نبی علیہ السلام په جرو په دغه باندې خبرې مبارکه باندې نو دا هم درته معلومه ده چې نبی علیہ السلام په جرو مبارکې څو سپین وشته. نن به ته راته وایه ته موږ څه کوې نه بندې عشق مخامخ ناست عشق. نن به داسې ته وګورم چې په عشق عشق خوند کوي او که مخامخ علي عشق خوند کوي. او یې سقرني ورته وویل بعضې روایت کې راځي اوولس د نبي علیه السلام په جرم مبارک کې اوولس تاره سپین ول. بعضې روایت کې راځي چې تر اوولس زیات شول دي. بهرحال او یې سقرني بالکل هغه تارونه سم څه ډول وشول. نو محترمو دوستانو وخت پوره شولی دغه واقعات دا یې سقرني د دغه دغه غټه خلاصه دا ده. موږ تاسو ته چې د نبي علیه السلام امت یو ورځ به د نبي علیه السلام مخ ته خامخا ولاړ. نبي علیه السلام به زما ستا عملنامه ګورو زما ستا په عملنامه کې به اول ارم درواغ کین بغز سود بدعت کفر شرک اختلافات منافقت کین بغز دا زه به ډک پروت یي. اشه ته وما ته وایه چې ورځ په قیامت چې زما ستا عملنامه داره که مرداره یې چې زما تا به د نبي علیه السلام ته مخ څنګه ولاړ د الله جل جلاله په حضور کې به څنګه ولاړ. محترمو دوستانو اوس وخت ورځې نن ورځ عرفاته خبرې خو ډېرې ولې مطالعه ډېره ولې الحمدلله. محترمو دوستانو نن عرفات دی دغه عرفات ورځ په ده باندې ما کتاب کتلی مولانا منظور منګل صاحب دامت برکاتونه عالیه فرمایي وایي چې کوم انسان په دغه ورځ باندې عرفات په ورځ باندې روزه ونیسي د نبی علیه السلام حدیث را خوستی وای چې نبی علیه السلام فرمایي دغه انسان ته الله جل جلاله د تیر کال ګناه معافي روان کال ګناه معافي. مولانا منظور منګل صاحب ډېر لوی محقق لوی غټ محدث دی غټ عالم دی. هغه وایي وایي چې دا خبرې وکړي چې را روان کال ګناهونه در معافي وایي له تازه که دا معلومه ده چې را روان که کم انسان روزه ونیسي را روان کال تر دغې ورځې پورې به دغه انسان ته مرګ نه راځي. دا امام علی خبره نه ده. مولانا منظور منګل صاحب فرمایي وایي تاسې د دغه روزې په دغه نیت باندې اهتمام مه کوئ چې مرګ نه راځي. په دغه نیت اهتمام کوئ چې الله جل جلاله مو د پچھلے سال آنے والے سال یعنی تیر کال روان کال دواړه ګناهونه معافي شي. محترمو دوستانو د عرفات ورځ نن هر مسلمان چې اختری لري دغه مسلمان دی یک تنها په ګوشه نشي کې یوازې الله جل جلاله ته وزاړي او الله جل جلاله سره دوستي وکړي د الله جل جلاله د خپل مینه محبت ته یې او چې کومه قرباني کوي دا د الله جل جلاله په دربار کې د قبولیت منظوري دعا وکړي. چې پاک پر دعا دګاره کومه یو کوچنۍ قرباني یو ملنګ ولې وخت رسولې. محترم دوستانو یو څو واقعي مسلې نور واورس. مسله دا ده چې کوم انسان د شراکت قرباني کوي اوبه کسان په غوا کې په اوښک کې په ګامېش کې. محترمه دوستانو علما کرام فرمایي و دغه انسان د کوشش کوي دغه اوه کسان دې وګوري په د اوه کسانو کې دا د سود سړی خو نشته. علما کرام فرمایي وایي سود په دو اویا قسمونه دي. څوک دو اویا قسمونه دي بالکل کراهتن دا بعضې خلکو په خبرو ځان مه خطا کوي دا پیمنټ دا کیش دا چیز دا چیز دا ټول سود دی سو فیصد سود دی. که کوم انسان دا وایي دا سود نه دی هغه انسان دې دا کار شروع کړي چې دا شروع کړي و ده له به دا خپل رزق د برکت هم درک معلوم شي د خپل د زړه د سکون درک هم ورته معلوم شي په خپل کور کې د بې بختۍ په خپل ځان ته د پریشانۍ د جنجالو درک هم ورته معلوم شي هغه انسان دې په دغسې تجربه وکړي. ولې دې کار نه عقل اخلي عقلي دلیل غواړي. محترمو دوستانو په قرباني کې اوه کسان هغه کسان چې هغه کې سودګر نه وي چې هغه کې دوکه باز نه وي چې هغه کې پراډي نه وي چې بالکل یې وګورې چې هغه سم خلک وي انسانان خلک وي سم مسلمانان خلک وي بیا اجتماعي قرباني ورسره وکړي. واه بل محترم دوستانو اوه کسان دا رقم وي. علما کرام فرمایي چې یو خو دا ماجې کې لمونځ کوي یو په عدګاه کې لمونځ کوي یو په تبلیغي مرکز کې لمونځ کوي په بل ځای کې لمونځ کوي مثال دی جلا جلا سر پاشلې پراتې لمونځونه سره کوي دغه انسان منځوي کې پوره لاړ څه قرباني کوي هغه اوه کسان راپارېغ سې نه وي د اختر د لمانځه د هغو د اوه کسانو اختر قرباني هم خرابه سول ستا قرباني بره تر هغو پورې به انتظار کوي آل به کوي تصدیق به کوي ټېلیفون به کوي یا څوک درته راغلی درته چې بالکل هغه کسان چې کوم کس له تاسو سره په اختر کې قرباني شریکه وله چې هغه انسان د اختر له لمانځه پارې اوس
پاس وسنو علال دارکم نی چیو انسان ارتی بدتی بل محترم دو صاحب سبا تکبیرات شروع کیجی تکبیرات دا واجب دی ہر انسان بھی وای کپ جماعت پ جمع سن منس کی کای وازن منس کی کپ پر کور منس کی کپ پر دکان منس کی کپ پر اپ راز پر بیبان منس کی تکبیرات ہر انسان آسان الفاظ الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر الله اکبر ولله الحمد خامخه علماء کرام فرمائی یہ وار ویل واجب دو وار ویل سنت درے مسلط درے وار ویل مستحب یہ وار کچا ہوئے قال اخلاص کچا دو وار ہوئے دیر شخ خبر دالا بے سواب رکھے کچا درے وار ہوئے دیر افضل ترین کار دے دا بلا سباز شروع کی تکبیرات بل دا عرفات دوریز روزا میں لکوئی بل دا مشترکہ قربانی کی دا دو شیخ خیال ساتھی بل مطرم دوستان دیر خلق دا قربانی کی لولی حیوانان علالوی بیا کسابیان پر طلاوی بس کس دا تو تناسی کسابی دا را چپایک علالی کسابی علالی علماء کرام فرمائی و دا بدارا کم وضاحتا الفاظو توائی وہ کسان چی دی وہ کسان دا بوائی چی او اے صلاح استاس وکیل زین اور تے وہ زین زین وہ کسان وکالت را چون کی وسلی ایو صلاح واہ کسابی توائی کسابی تا چڑھا پر تیرے اگر وہ وی بد زمج دا طول وہ کسان وکیل تے تکبیرات و پزور وائی اللہ اکبر و پزور پزور وائی چی کم از کند بدرے کسان چی سو یا دیر کسان ولان خلق یا بدرے خام خاش دا تکبیرات را تار اخلی پزور وائی بیا بچاڑو پتیر کی اگر تا بس علالے کا اگر علال کی نہ تک تکبیرات چو خبری نہ پا وکالت چو خبری نہ پا بعد وکالت چو خبری علماء کرام فرمائی وی دعو قربانی اجتماعی کو دعو قربانی دیر باریک شایدی باید چی پدقی انسان دیر زیاد احتیاط کیوی دیر خیال ساتی ترم و دوستان زمج دا اختر منز با انشاءاللہ والعزیز بدر خوش دعو قربان کم اتب اجی بانی بدلی پدق بجی مجد کیجی محترم دوستانو د اختر منځ زه فکر وختي کوشش کوي کوشش کوي د سهار د منځ بعد خوراک مکه کوي یو پیاله نیمه پیاله چای ډیر زیات نه نیمه پیاله چای یو پیاله چای نبی اجازهستان حدیث شریف دی وايي وای تاسو د اختر پر ورځ منځ ځان وځي کی سهار خوراک ډیر مکه واسه نو وځي دې چې خپل قرباني وکي د خپل قرباني هغه شه بیا ډیر په مینه په محبت سره وخوري که څه هم ستا پرېز وي خامخه وخوراس کم از کم لش خشه و اخرى چه برس پا قیامت او قربانی و تاتا معلمیجی چیز ما قربانی داد و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و هو الحمدلله رب العالمین و صلاة و سلام و على آل و اصحابی الذين خلاص و اللهم اهدنا في من هديت و عافنا في من عافيت و بارك لنا في ما عطيت و قلنا شر ما قضيت فينا كده قضي ولا يقضى عليك و انه لن يضر من عديت بارك ربنا و تعالى فلك الحمد على ما يا السمر على الاسلام مسلمان بطول ما تحكم بطول ما تقبل فضل رحمة كرم بطول على الاسلام مسلمان الدنيا دنيا رفت سيدي لا يدطول قبرون ولا نبكي بطول قبرون لا جنة ولا شوبة ولا شارة ولا زين يا إلى السمر على الاسلام مسلمان بمران بكبروك دي بس بطلوك دي بعزير مجلس دي طول الشفاء كاملة عاجلة لا إمام مستمر ولا تبرك كده أخبر النار بتشفاء كده يا إلى السمر على الاسلام مسلمان كرزار دي تخلع عيب كرزور هذا يا إله السمع على مسلم زمان حاج بالتبديل فاك برتقال مسلم بيد الحاج توفيق على السكين ومسلم حاج توفيق على السكين يا إله السمع على الإسلام زمان حاج بالتبديل تيخ بخير مع بيس الحاج قبولك أو بيخ بخير مع بيس بيت أقبل كرو تراوي يا إلهي تخ عبادات ما خرابه عبادات بخبر دربك قبول منزول وغزه فاك برتقال تسمر مسلمان دلي د حاجان د صاحب صاحب کرام صاحبانو پر کم باندې د هو په مشابهت بزان کړه ولی خپل نوکان پر کې بل شي نه پر کې پاک پردګار د هو مشابهت ته خو دو مسلمانانو کوم پاک پردګار د حج پر د حج ثواب نسکه یا الهي من حج اکبر سوري پاک پردګار په تمام علم علم اسلام مسلمانانو باندې اسلام برکه په تمام علم اسلام مسلمانانو باندې کفر خر کې یا الهي اسلام ته غلبو نسکه يا إلهي سمع على الإسلام مسلمان دي تخص نورهم توبيك وكي شدا إسلام تدين تلك الدنيا تلك بانجا بانجا برسي يا إلهي سمع على الإسلام مسلمان دي باك فردقارة من روزة مباركة ولي نور عبادات كري خاصة بدي ورزوان دي تخ بخبر دربار قبول من ذروق زي يا إلهي سمع على الإسلام مسلمان شهداء كرام نور علماء كرام نور طلباء عزام حفاظ كرام طول
ټول ته پردګار هغه جام شسته کې په دې جهان کې خیر او عافیت نصیب کې دنیا رسو سید پردګار سونو شیخ حضرت ټول حکومت منور کې اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كلما ذكر ذاكرون وكلما غفل عن ذكر الغافلون وكلما غفل عن ذكر الغافلون وكلما غفل عن ذكر الغافلون صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين برحمتك.